Bismillahirrahmanirrahim. Start in the name of Allah, entirely merciful, especially merciful. Assalamu alaikum, my dear viewers, friends, and students. I am your Imam of Freedom of Translator. My dear viewers, today I am gonna resolve the exercise of the model of tolerance. So, question number five. What does the tolerance of Hazrat Muhammad teach us? Yani ki da Hazrat Muhammad sallallahu aleyhi ve sellem sabr tahammül da mungla sa khay. Hazrat Muhammad sallallahu aleyhi ve sellem ka sabr tahammül hame kya sikata hai? No my dear, wo was like a sanga much at us la pushuru ki vilu che sok da question pa mana bande pushi pa matlab nabya answer der asan vi. نمایه او واز ده حضرت محمد صلی الله علیه و سلم تحمل برداشت مونږ ډیر سخای د کوم چې په یو سوال یو نشس کې داغه جواب ورکول ډیر مشکل دی خو بیا هم مونږ به خپل کوشش کوو نو جواب یې دی چې د ټولرنس اف حضرت محمد صلی الله علیه و سلم نو نو باوندز. My dear, who was no bones da yawa muhawira da awai che da Hazrat Muhammad sallallahu alaihi wasallam tahammul bardasht che kam wa da de his had no da ghair mahdud aw haga ba yawaz da musalmanan sara na balki da ghair muslim sara hum der khabar ta aw der khasluk ba yawar sara ka walo او هم دا وجه وه چې د هغې نه به مشرکین متاثره کېدل او اسلام به یې قبلولو. Which teaches us that the heart of people can be won through patience and forbearance. My dear viewers, دا حضرت محمد صلی الله علیه وسلم صبر او تحمل دا لا محدود او کم چې مونږ لا خای چې د خلکو زړونه دا په صبر او په تحمل سره ګټلې شي. میډیا وو وز کچره مونږ د حضرت محمد صلی الله علیه وسلم طرز زندگی لایف سټایل لو ګورو نو د هغې نه مونږ زده کولی شو چې د خلکو زړونه څنګه ګټلی شي. حضرت محمد صلی الله علیه وسلم واز ا سوپرب اگزامپل اف ټولرنس. ماریا وو واز حضرت محمد صلی الله علیه وسلم د تحمل د برداشت او اعلی یو سپرب مثال. اسلام از د ریلیجن اف فوربیرنس. اسلام دا د تحمل او د برداشت مذهب دی. اټ اورج اس ټو ټولرنت اینڈ فورګیو اده کوم چې مونږ لا تاکید کوي چې نور خلق کوم چې مونږ لا تاکید کوي د صبر د تحمل او د معافی نور لا من کوم چې مونږ لا تاکید کوي چې نور خلق معاف کو او د تحمل نه کار واخلو. نو ماډیا وو واز دا وو کوشن نمبر 5 او د هغه انسر. زه امید لرم چې تاسو به د پښتو په معنا سره په پوی شوی وای. کوشن نمبر 6. واټ واز د افیکټ اف حضرت محمد صلی الله علیه وسلم کایندنس اون د عربی. ماډیا وو واز د دې سوال معنا دا چې د حضرت محمد صلی الله علیه وسلم مهربانی کایندنس په يهودي پښوا سره اثر وکړو. نو د دې جواب دی حضرت محمد صلی الله علیه و سلم kindness had a very deep effect on the Arabi. د حضرت محمد صلی الله علیه و سلم kindness مهربانی په يهودي پښوا ډیر جوور اثر وکړو. It was clear
upon him. او هغه لا دا واضح شو دا ورته معلومه شو that holy prophet صلی الله علیه وسلم was the true messenger of Allah. چې حضرت محمد صلی الله علیه وسلم دا د الله رښتونی پیغمبر دی. He therefore renounced his religion and converted to Islam. هغه خپل مذهب ترک کړلو خپل مذهب یې پریښودو او اسلام یې قبول کړو. My dear, وو وس کله چې یهودي پیشواله دا معلومه شوه چې حضرت محمد صلی الله علیه وسلم دا د الله رښتونی پیغمبر دی نو هغه په سمدستي توګه خپل مذهب پریښودو یهودیت او اسلام یې قبول کړلو. او څنګه متاثره شوه ځکه چې د هغه چې کومه رویه وه سخته بدتمیزه رویه وه د هغې بدله ورته په مهربانۍ او په ښه سلوک سره میلا شوه نو دې وجه نه هغه چې کوم دی ډېر متاثره شو او اسلام یې قبول کړو. نو دا وه کوشچن نمبر سکس. کوشچن نمبر سیون واتس از د مین آیډیا آف د لیسن. یعنې چې د موډل آف ټولرنس مین آیډیا څه ده؟ مایډیا وو واز د دې سوال جواب دی. د مین آیډیا آف د لیسن از دات وی شوډ شو پیشنس اینډ ټولرنس ان د فیس آف harsh treatment. My dear, who was mungla pakar di che mung da sakhte rawaye ya da badtamize pa wakh ke da sabar aw da sukun muzahira uku. One should forbear attitude and negative remarks and action of other with patience and calm. و هر چا لا پکار دی چې هغه د نورو رویه منفی تبصرې او اعمال په سکون او په تحمل سره برداشت کړي. To lead a successful life, one should follow the attitude and action of the Holy Prophet صلی الله علیه وسلم. هغه څوک چې خپل ژوند په کامیابۍ سره تیرول غواړي نو هغه له پکار دی چې د نبی علیه السلام د اعمالو نه زده کړه وکړي یا د نبی علیه السلام اعمال اختیار کړي، مطلب د حضرت محمد صلی الله علیه وسلم سنت باندې عمل وکړي. نو مایډیا ووز دا و د چپټر 1 ماډل آف ټولرنس کوشچنز او د هغې جوابونه. دا سیشن زموږ په دریو ویډیوګانو کې کمپلیټ شولو او چې کوم د سیون کوشچن دی د دې ښه جامع او مفصل جوابونه تاسو له میلاو شول او زه امید لرم چې تاسو به ترې استفاده حاصله کړئ او زما چینل به سبسکرایب کړئ او وړاندې به یې شیر کړئ. تینکس، مننه.